د کونړ په ولایت کې د اداري فساد سره د مبارزې په ترڅ کې د استیناف څارنوالۍ د نظارت او د جنایي جرمونو سره د مبارزې ادارو کارکوونکو د کونړ ولایت د اقتصاد رئیس د عبدالحق فاونډیشن د مسؤول څخه د 300,000 افغانیو رشوت اخیستو پر مهال لاس په لاس نیول شوی دی. د دغه پیښې د څرنګوالي په اړه د کونړ د استیناف څارنوالۍ رئیس محمد آیان آیان ملي تلویزیون ته وویل. د اقتصاد رئیس د ډیرو شرکتونو نه دا غوښتنه کوله چې زه ماته پیسې راکړئ، زه ستاسو ته مالیه هم معاف کوم، نو په دې خاطر باندې ماته به ګاډی اخلئ. نن ورځ د اقتصاد رئیس د 300,000 افغانیو سره لاس په لاس باندې په داسې حالت کې ونیول شو. د کونړ والي سید فضل الله وحیدی وویل چې د هیواد جمهور رئیس د خپلې لوړې پر مهال د اداري فساد سره د مبارزې په لار کې والیان او نور چارواکي مکلف کړي چې د اداري فساد او نورو ناوړه کړنو مخه ونیسي. دوی وویل هر هغه چارواکی چې په اداري فساد ککړ وي د قانون منګولو ته به یې وسپاري.